صراط الذین لا کسانو انعمت علیہم جسائیں غام کر دیا کوئی باندھ صراط الذین لا کسانو انعمت علیہم جسائیں غام کر دیا کوئی باندھ نوسوگر یو شیئی کو تفصیلات لدی یو داغی نشانی بھی بری چاہے بھائی سڑے دھرکش چاہے اس کم چوکونا دستاپنو دی کم دائے بساپ کے چوک بانے ہم چوک بانے مفقی کتاب دیتے صحیح یو دا طول قانونو دا فلسفی دا دیو مختصر سمری دا کہ ریڈ لائٹ میں جو برک لگے صحیح کم دا بطول امریکی نے پتلو دنیا کے ریڈ لائٹ دی ان کو مختصر ریڈ لائٹ ہے صحیح کم آغا ریڈ لائٹ متعلق دا قدریدو تصور بزور مختصر تصور کرے آغا درکا ریڈ لائٹ ہے لگے بسکے بریک پر لگے کی گرین لائٹ ہے جب حرکت بکے اور روانی ہوگا نصش ہر یو قانون دا زان لگ شناخت لگی شناخت ستحسان لگی سنشانہ لگی ستیشنگری لگی استرات مستقیم شدہ دا اللہ تعالیٰ دین لے تو دین کو اوڈر لے تفصیلی شہر ہے تو دین کو اوڈر لے تفصیلی شہر اوکے یہ ہوتا ہے وہی کہ دا تفصیلی دین یہ رضا پا دین میدان کے سوکم دین میدان کے سوکم فلانے کار سنگا حکم فلانے کار سنگا حکم فلانے کار سنگا نقو ورطا پا دو گھنٹے کے دا تو دین خولشی میں ورطا پلس گھنٹے کے خولشی میں ورطا پلس رہی کے خولشی میں ورطا پلس نیتے کے خولشی دا خود جن سر لازمی عمل ہے صحیح ہے جن سر لازمی عمل ہے اور دے باری جب پتنا کے مستقیم مانے روان شن جب پتنا کے مستقیم مانے روان شن نو بستا دو مختصر کوئی دفارا مرگری تکم دے ہوتے ہی ناوئی دو قندہار صحیح قندہار کو اچھا قندہار کو سکھ دے دکار آسان دے فلانے موری سے کہیں تو فلانے مکتب کیا فلانے مدرسہ کی جلے آپ کسی ضرورت کی کسی جگہ نے سپورٹ ہوا آرے وقت نشانی ہوتا آرے وقت کہ دین دو ذکر دفارا باتا نشانی کہیں کہ اگر سکھا موری سے جیسن کوا یا موری سے توزہ آگا نہ پتہ لگا لیکن مرضی تو ماتا ہے اللہ طرح دیا بلکتا ہے کہ پتی جو حضور دنیا کی کم کرے او دین نا خود ازون کرے یا لازم عمل جب مسلسل روان دے قدم تو قدم بتا ضرورت رہی یہ بدلتا یہ ہوں گا دکاندار کی فلانی موری سے سر روایہ سکے سوکی فلانی موری سے انسے وہی سمبل علامات نشانات نتکی فلانی موری سے سر روایہ سکے نا کہ تم مولی سے پالو کے نا دا مولی سے تشریف پیش نظر قرآن و سنت پالو کے لیکن تو پخلا کوئی گی نا جو جنہیں میں کوئی گی جو جانا پتہ خبر لگے سرکی جانا یعنی چاہتا بنا بچہ پیدا کے سبھی میں قرآن و سنت پالو بولے گے صحیح اس مونگے کہ امام بنیفہ و طلالے پالو تو نمونگے امام بنیفہ تو مونگ پیغمبر دے مونگ پیغمبر کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو کہ امام شافی پالو کری یا شافی جب داوی پیغمبر دے نا دلدہ اعتماد دے کہ پدے قرآن و سنت بانے دے اوسنٹک اٹاک کیا ہے اوسنٹک اتا تو دی وجہ تو فتوار کولو کی منتدہ سورس لوگت نہیں منتدہ سورس ضرورت دی کہ امام سے دا خبر رقم دینا کرے گا امام شافعی سے دا خبر رقم دینا کرے گا ایک بات کو لسے کتاب کو لگو کہ مسئلہ علیہ سنگ حل نہیں کرے منگا فتوہ کا بھی بنیاد بانے صحیح ہے لیکن منگا اعتماد دے کہ سل فصلوں کی صحیح بغیر طور کا خبر ہے کہینا صحیح بغیر طور کا خبر ہے کہینا ہاں جب تحقیق کو لے کر آن بچہ صدمات دین کرا جیسے او دا امام سے مسئلہ چکا محلوہ تاخد ابن عباس حدیث سے تغیب آنے میں خودمان و حدیث کے اقوات دیر رسول شو امام رحمت اللہ علیہ وسلم بخار کی لگے خبر دین کرا دا مجھے اثر کی سمبل اور نشانے جیسے شخصیت پرستی ہوئی جیسے دین پرستی ہوئی دے شخصیات و دے تشریح کہین اللہ سو خلق ہوئی یا تقلید شخصیت پرستی دا تجھے منگو دا شخصیت پرستی نہ دا دین پرستی دا دے شخصیت دے تشریح کہین اللہ دا شخصیت پرستی دا فسر دین پرستی دا شخصیت دا تشریح پیش نظر تجھے قانون تجھے یہ وکیل سر تعلق پیدا ہے اٹرنی سر تعلق پیدا ہے کہ ہم مسئلہ تقدیر ہے اٹرنی سر خرابی تجھے اس تو اٹرنی پرست کے ہم نے کہتے ہوتے ہیں کہ قانون پرست ہے قانون پرست خدا آغا اٹرنی دا تشریح پیش نظر قانون پرست خدا آغا اٹرنی دا تشریح پیش نظر مجھے دے وجہ مونگے یہ خبر ہے جان تولی سے کہ اللہ تعالیٰ تا ہدایت سفارہ کتاب اللہ دے گلے
هدایت لپاره سره کړل کتاب الله او د کتاب الله د فهم لپاره رجال الله ضروري دي. د کتاب الله د فهم لپاره رجال الله ضروري دي. الله والا خلق رجال الله معنا الله والا خلق الله والا خلق هغه چې خپل دین او خپل د قران سنت کوي دا خپل دین او خپل د قران سنت کوي دا نو هغه رجال الله ضروري دي. اذروایز چې دا کتاب الله په سنت رسول ته ورنه ګمراه کیږي دا څنګه ته کوي چې مقصد څه کتاب الله سره څه پکار دي رجال الله او دغه وجه چې دا ډول کې راځي مثلا چې الله تعالی پیغمبران بلا دې ذات راړي دي چې کتاب نه ورکړي تو دغه پیغمبران داسې چې کتاب سره نیټه په زبانی سره خلک دای کو تعلیم او قانون او تاسو څنګه زبانی او چرته په تاریخ کې یو ظلم ذات نه شي چې خدای به کتاب راړي نه دی پیغمبر پتہ ولګي نو د خدای په نسبانه رجال الله د کتاب الله نه زیات اهم دي. تدې وجه رجال الله علیه کتاب الله سره نو کتاب الله ته تمه علیه کله باندې رجال الله څه څه دي تا ها چې خدای کتاب راوړي پیغمبر ورنه علیه کله صحیح په علیه کله پیغمبر ورنه پیغمبر خو علیه کله د کتاب باندې صحیح په او صحیح او کتاب د پیغمبر نه دی راځي دا خبر او ځین چرال آسان ندو زمونږ مشایخ دې باندې زور ورکړي چې دین باندې ځان کوی نو شیخ نه کوی دین باندې ځان کوی څه کوی ته شیخ نه ځان کوی کله شیخ نه بغیر د متعلق آزاد باندې ځان کوی نو گمراه کیږي با سبقتي گمراه کې دا خدای پاتې کنجوش نه یو تو تکری یو کنجوش دې دغه ته وچار کول نه دا ښکار کوي کار دې کوم کنجوش کوي صحیح نو فقهاء دي ولا يجوز الاستنجاء بفحم فحم ويسكروه فحم كروتا ولا يجوز الاستنجاء به يعني استنجاء كل دام تقول فلوسه باندې سره دام سي هټاره سفر باندې یا باندې بس کرو باندې مکو دي څنګه جواب بدل پاکه په لاره پټی دی صحیح اټول ماحول او صحيح كده هذه بالي لو فقاوة كويس يا مكروه ولا يجوز الاستنجاء بفحم بفحم قد دوش ما تدخلا ضرورت نشتا دا کتاب دے ورطے کو فارسی کی ترجمہ چلے گا اور فارسی فرهنگ اور لغت ما ترشتا دا فارسی فرهنگ اور لغت ما ترشتا مجھے بکم لفظ نہ کوئی کرنا پڑھوڑے خلاوان پہ ہو التنوہ ڈکشنری کے بعد گورم وصلت اللام دے ورطلے کے لیے وروان نیست استنجا باکنجش صحیح اس کنجش کی کہتے پر فرہنگ کے کنجش سے ہوئے اس کنجش کے مقامق نکلے تو تکرے تو فارسی لوگ آتے ہو کہتے پختو کے وقت مقامق نکلے سر تو تکری ہمیں اس جسنا ہوئی مرغے صحیح اس دب یا بڑے جماعت کی مسئلہ کھولا وہ فقہاو یہ زبردست مسئلہ نکلے گا مائے پرن کتاب کو لکھا تو دے مرغے بانے استنجان آ جائے تھا یہ کتاب نکلی جائز میں استنجا با کنجش کرے ماں کنجش کو کہتے ہو کنجش کہتے ہوئی مرغے تو تکری تایا مرغے تھا ایو تو خیر فاکر دیکھ تصور دے کو مرغے با وینا کہ مرغے بڑی تصارت یا تشریح ہے تو وقت ایو تو غلب کو موبائل دیکھ مرغے کنجش پہ دیتا ہم تو اچار کول استغفر اللہ یہ تو بغیر ذکر کے نظر آزاد کو ہوتا ہے صحیح جو صحیح یہ تو پارسی ذکر میں سادی کریمہ نے چھوڑو کا نہیں کرو کا جو سادی کریمہ ہے اور وہ فرہنگ تو پاکستان تک ہے فارسی اردو صحیح کا یہ فارسی تو کون دو فارسی اردو فرہنگ میں تک تو یہ شعر قولت ہے ہاں نگاہدار مارا ذرائع خطا سب کریمہ ہے نا پریشان تھا نا کریمہ بخشائے برخان وہ کریمہ ہوئے گا کریمہ ویلے نا صحیح کا اور جو خبر دے رہے کئی مونگو تو کریمہ دے رہے نا کوئی نا مونگو سے کرے تو کیا جائے گی تو کریمہ دے رہے ذرا مونگو اسمان تو بھائی اپل کتاب سورہ تنگان ہوئے کہ کریمہ بخشائے برحال ما ترجمہ سر
چې وسخي خدایا ببخشای برحال معانا نگاه دار مارا درائے خطا نظر کو من باندې د خطا لارنه کې بچ پاتې خطا در گزارو ثوابا لما خطا میں معاف کا اور د خطا په ځای علم ثواب راکړه او دې نگاه اردو کتل یا پښتو کې نگاه نظر کوي څه ته دار رکھنا دا څنګه نظر لرا در لودل صحیح کا اس ما را دا خدوله پږي ما ضمیر دی او را دا کنجکشن دی صحیح اوس دغه ما را دا یو لفظ جوړ کړو ماره کا فکر وکړ کتاب مار کر نو ما په فارسی کې مار دا مارو صحیح کا ځان لیکل ورته صحیح کا سما څه ته حالانکه دا مار نه خو مارا کو کمبینه چلے دو لفظ او دې یو لفظ جوړ نو مار دې صاحب دې کلو نو په شعر باندې تحقیق شروع صحیح کا نو ترجمه وکړه د نگاه معنا ورته معلومه شو چې نظر ته وایي مارا څه ته وایي مار ته وایي را د لار ته وایي خطا په پټول کې وځي استعمال دی گزار کول نو په پټول مستعمل نو دې ترجمه وکړه وی پلارتم نو مار مې ولید نگاه دار مار وی امید مار نگاه دار مارا درائے قطع پلا راحت شو وی قطع در گزارو ثوابا نما یوسی کا میرا واقع گزار میں دو تو نما کو قطع کو ثواب میں ہو سکے صحیح اجماعت سے لئے شیر ذرا ترجمہ اکڑا دیو اکلمن صحیح وقوی ویدہ خبر کی نتیج صحیح جا کہ تلے مار بانے گزارو کی رچہ تکلیف نہ رسے لیکن مار بانے تلے گزارو کی نتیج ہوشی سواد ہوشی ویدہ مسئلہ تو کی نتیج صحیح جا ویدہ صحیح بابا جی دوری راگی مانا دانا جاتا خول قیس ذرا سکنے اللہ سے انگا بندہ ہوئی نوزلی وجہ ہر سے بلو استاد مطلب ہے اور دے وجہ مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ وہ شعر بھی بیچے کہ کور تو لفظ ہی سکھاتے ہیں آدمی بناتے ہیں اگر وہی خلق کورس نہ کہی کورس نہ کہی اگر وہی کورس صحیح صرف لفظ نہ کہی لفظ نہ کلمات ورته کوي سړی که سړی جوړېدل غواړي نو دی به سړي سره کېږي آدمی بناتے ہیں صحیح ښه دی به مردم سات سړي سره کېږي سړی به دی نه جوړېږي څه سره کېږي مردم سات سړی سره مردم سات سړي سره به کېږي نه به کېږي ځکه ټول سړي خو سړي دي که